السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په مردان کې چا سلور کسان ډیر بی ګنا اوجل او څنګه اوجل په چاړه باندې حلال کړل کو تاسو ځان د دین پورا خبرول غواړي چې دې کسانو داسې کوم یو ګنا کړی و چې ظالمان ورپسې کور ته راوختل او په چاړو باندې سلور وړه کسان اوجل او حلال کړل کو تاسو ځان د دین پورا خبرول غواړي نو زمونږ دا چینل ما حضر سره سبسکرایب کړئ او خوا کې وسره ټلی نشان وهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډیر زر در رسی په مردان کې یو د غم خبر مه تر پیښ شوې ده چې د یو کور سلور کسان چا په چاړه باندې حلال کړی دي یاره دې کسانو داسې کوم یو ګناه کړی وه نو کو تاسو ځان د دین خبرول غواړي نو دا زمونږ ویډیو در سره تر اخره پورې وګورئ ګورو چې دا کوم کس یې په چاړه باندې حلال کړو نو د دې کس دوه ښځې هغه د لومړۍ ښځې نه یې درې څلور بچي وو او چې اوس یې کومه ښځه کړې وه نو د هغې نه یو زوی وو او بل زوی یې په ګیډه باندې وو نو د هغه ښځې رونه ورپسې کور ته راواختل او چاړې ورسره لاس کې وې او واړه یې په چاړه حلال کړل یو یې هغه خپل اوخې حلال کړو دویم یې پسې د هغه هغه دویمه ښځه حلال کړه او درېیم ورپسې هغه ورکوټې زوی او چې بل ماشوم د دې ښځې په هیټه کې وو نو هغه هم مړ شو د دوی د لاسه نو ملګرو دومره غټ ظلم خو څوک چا سره نه کوي صحیح ده تا خو سړیا دې هم حلال کړو زنانه دې هم حلاله کړه خو ماشوم دې ولې حلالاله ځکه چې ماشوم خو د یو نیم کال ماشوم وو او تا بلکې یو هغه ماشوم هم قتل کړو کوم چې لا دنیا ته سانه وراوړلي نو ملګرو زمونږ په پښتنو کې دا قتل او غیرت ډیر تیزی سره روان دی نو ملګرو چې کوم ملک انصاف نه ملاویږي نو هلته به دغه رنګې بې ګناه مړی کیږي لکه څنګه چې په مردان کې وشو لکه څنګه چې په نوخار کې وشو داسې پېښور کې داسې په دې خوش زمونږ د پښتو معاشره کې روزانه دغه رنګې مرګونه په نسه خبره باندې کو کیږي نو ملګرو د دې ټول غټ وجوهات دا دي چې کوم ملک انصاف نه ملاویږي نو هلته به دا کارونه ډیر تیزی سره کیږي ځکه چې اوس یو کس قتل وکړي نو سبا بیا هغه د جیل نه روتي نو بیا د هغه سترګې سري چې کوم ځای کې قانون په پیسو باندې خرڅېږي وکیلان په پیسو باندې خرڅېږي نو هلته کې د بیا څوک نه وي چې موږ ته به انصاف ملو شي نو ملګرو دا زمونږ ویډیو بس تاسو ډېره خوښه شوې وي د دغه رنګې ویډیو کتو لپاره زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زمونږ خبر ډېر زر در رسي السلام